جنکے دا بناتو مدرسوں کے داخل الکان دا بنینو مدرسوں کے داخل کے حافظان جوڑ کے قاریان جوڑ کے ناظر اخوانان جوڑ کے او چی دا کم عام دوستان دی او علم ندے کڑے او حفظ ندے کڑے دا علماء سرکینے مدرسوں کے کینے دا علماء سرکل تعلق جوڑ کے یہ صرف بستاس و ذہن کے رازی چیرم بچینا مولا جوڑ کم حافظ عالم جوڑ کم نداب بیاد دنیا جول سنگ تیروں ڈوڑے بکم زینی مکان و بلڈنگ بکم زینی داغی جواب برسو تاثر رہا وعالم و مقدس مکہ اللہ تدیر گران دے حافظ دخلیت پنیز اللہ تدیر گران دے ما چکم حدیث رسول اللہ مبارک پرس حضور پاک فرمائی اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل کوئی زمان امت کی دوڑلی بہترین دی حملت القرآن کہ دا اللہ قرآن پری سنوں کی ٹینگ کرے یا دا الفاظ دا قرآن پسینہ کی دی حافظ دے یا معنی و مسائل و مفہوم دا قرآن پسینہ کے پروتے و دے عالم دے یا دا کس بل اغا اصحاب اللیل کہ نیم اشبہ کے تحجد الاخر اشبہ کے اللہ دا پاسی او سلگو سر اللہ تا جائے اینا باقی اللہ دوڑا اللہ قرآن نازل کڑے دی دا پارا دل اللہ قرآن نے نازل کڑے جدا المارے کی پروزی دل اللہ قرآن نے نازل کڑے جدا صرف برکت دا پارا من ساتو او من دا خولو دل پارا اللہ قرآن نے نازل کڑے جدا کل زمان قسم تا ضرور چیزا پاری قسم خورم قرآن اللہ دل نازل کڑے دے کہ قرآن قولو لا بلتاو خایا قرآن یاد کا پبل یاد کا دا قرآن علم کا بلتاو خایا اور دا قرآن نظام دا پارا پدی مقدس مکہ محنت اور کوشش ہو پیغمبران رسول اللہ مبارک بالخصوص اللہ دے لے گئے اور دا کار صحابہ کرام کھڑے نے بیا تابعین تا بیا رشتو اور دے سر اللہ عزت ورکے یو مثال جستا سمک کے اکتب زمان حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مشر شاگرد امام ابو یوسف یعقوب دنمو یعقوب دے مور لے گلے مور کونڈا و پلارے مڑو مور لے گلے اچھے بچے یہ اٹھل کے نوکر کھڑے ہوئے اگر زمانہ کی اٹھلو کے مروٹے خوڑ لے کے دلاؤ پایو لسی بخار سے دل چھے دے واجن ماستو دیہی اور لسی ہونا دابا پوٹلو کے خر سے دل نو دو ڈیوٹے مورتے بچے یو ڈیوٹل کے کار کھاوا اور دوے ملن سازیز دکے اونن دکا ملن پیسے مورا دے رکوٹے معشوم بچے دے اگر اٹھل کے بیخنو کریم کو لوٹل والا سرا اور رنگساز سر بے رنگسازیم دکونا اگر واقعی اٹھل دا غدونا داگه که نظمه امام صاحب لیوزل یو گلاس پیرولی داگه ند امام حنیفه رحمت اللہ علیہ ضرورت پریب کے و جده مجلس امام صاحب لدیرالو نو ده درنگ بدل کو و ده ضرورت انقلاب جزو قرآن سازیز دا کون لاسون و جامع دا رنگونو ندک دی او پوٹل کے زو تک تا مزدوری دا جائے دا حلالا و یو تا پیو لسیک دا او بیا لوفی انزا او صفائی کوا زمان جون دید پارا دا علماء کرام با جمال کے ناس دی او دین پیغمبر احادیث دکی علم دکی او دین لگیالی مسائل و باسی دین خدای روزی نور کئی چی ضرورے پس منڈے وہاں تصور صفا جامو سرناس اور طول وقت گیادی قرآن و سنت کے لگیالی اور دا قرآن و سنت نا مسئلے و باسی واقعی حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگردان ناس تو اگی مقصد دا قرآن و سنت نا استنباط استخراج مسائل استنباط حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پخپل زمانہ کی دا قرآن و سنت نا 12.5 لاکھ مسائل استنباط 12.5 دا با علماء لگیو پاسو ربم کے دل او دا ولی کلے کے دل اب جا بخپل رین قائم ہے تقریباً 40 نا 50 کسانو پورے کومیٹی دا بہر وقت 24 گھنٹے ناستا ہوا دا دن تاسو تا معلوم ہے حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ طول خرچہ کا برداشت کر
چندې نه دي غوښتلې مدرسې دپاره چندو رواج نو که وغوښتلې به وه خو چندو رواج نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خپله مالدار د کپړې تاجر و د کپړې تجارت به کو مزاربت باندې به یې د کپړې خلکو له هغې پیسې ورکولې ډېر پوره مالدار و دومره مالدار و تاریخ لیکي چې کله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وفات شو نو خزانه کې 56 کروڑ درهم پراته 56 کروڑ و دا پیسې هغه جمع کړي نه دي دا به ویشلې د امام ابو یوسف او د دې ټولو خرچې هغه په خپله برداشت کولې 14 مدرسې بغداد او کوفه او ګردونوا کې چلولې داسې مدرسې نه وې لکه زموږ درسونه به هغه 14 مدرسو کې چې څومره طالب علمانو او څومره علماو د هغوی ټول لنګر خرچات تنخواه جامې کتاب ټول د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په ذمه نو دا ابو یوسف یعقوب چې نومو دې مړه کې سوچ کوي چې دا څه کوم دا مولیان ټول قال رسول الله صلی الله علیه وسلم کذا او قرآن دا وایي دا مسله او بس دا ولې دلته ولې نه کښېنه بس هغه ځای ونیولي ماښام ماسخوتن چې کور ته لاړ نو مور دې یو ځل تپوس وکړه یعقوب بچې هغه هوټل والا او رقصاز پیسې نه درکړې تو سهار تش جیب دے او تش جیب واپس کېږي پیسې نه ورکوي دې غږ نه کوي اوس مور ته ویم چې مورې ما خو کار پرېښی زه خو ملا صاحب سره ملګری شوی نو مور به غوسه شي خاموش مور پې شګي یو ځل دې سهار وختي راووته مور ورپسې پړونې بورقه په سر کړه او پټه را روانه ده دا یعقوب راغی د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مجلس ته بس مور خو ولیده چې دا خو دا جومات ته نه مدرسې ته نه او زه خو پوه یم چې زما دې بچي لاره بدله کړې نیغ راغی او چې هغه مدرسې ته مور رادننه شوه څه ګوري چې یعقوب یا ابو یوسف چې دې جوړېږي دی ناست دی قلم کاغذ راوستی دی او لګیا دی لیکل کوي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه منځ کې دی شاګردان دي بس مور پلان بدل بس دا مولیان دې خلکو ته اوزګار خیر ښکاري دا وایي که د معاشرې بېکاره پرزې دی داسې په زور لګیا دی ماشاءالله داسې لګیا دا ټول خلک وایي زموږ حضرت شیخ شهید مولانا خنجان صاحب رحمت الله علیه فرمایل وایي مدینه منوره کې ناست او د ابن عباس یو وکیل بیرسټر हिम्मती बेटा यहाँ क्या करते हो मैंने कहा यहाँ पे जामे में पढ़ता हूँ कहाँ से हो 410 और वकील मानते वही बेटा तुम तो सादा बच्चा हो सादे आदमी हो लोग चांद को चढ़ गए चांद पे चढ़ गए और तुम अपने वो पुराने याद करते थे हिम्मती बाबा जी चांद को चढ़ना मैंने आपके लिए छोड़ा है चलो चढ़ो चांद को अगर मैंने तुमको शलवार से या पाँव से पकड़ लिया तो फिर मैं चल वो चढ़ और मैं तो अपने पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाई हुई दीन को 1400 साल पहले जो उसने लाया है मैं उसको इंशाअल्लाह उसकी खिदमत करूंगा उसको चढ़ो चढ़ पाकिस्तानी कौम और चाका चढ़ना माशाअल्लाह मुला उजगार खैर खलक को मैं तो वही खलक को खतल तो खेजा जाना दस को मैं तो खते चिट्ठी जना तदा तार नशे जोड़ो ले चीन ना हुआ तदा बलक नशे जोड़ो ले चीन ना हुआ तो सुई और दागा स्तन او بکسوه نشه جوړول چین نه راغوا تاسو کومه ته تاسو کومه ته هتیش پاکستانی انجینیر او سیاستدان کومه ته هتیش تدا تور کول شي مولا لا باندې شو کومه ته خلقو قتل دا واجب کومه ته مولا مې نه پریدي مولا بدل شاباس طریقې ته کومه ته مولا خدای نه منې
مولا دا خلق ورته اوزګار وي اوزګار وي د اوزګار دی موږ الحمدلله زموږ د کار نه که خبر شوې توبې به وباسو موږ اوزګار نه علماء لګیا دي قرآن کې علماء لګیا دي د پیغمبر په سنتو کې علماء لګیا دي د امت خیر خواهۍ دپاره کوشش کوي چې د خلکو عقیدې برباد نشي د خلکو اعمال خراب را نشي د خلکو باندې قادیانۍ خپل صادر وانچوي او قادیانۍ رانه قادیانان نه کي پرویزي رانه اغوا نه کي یهودیان رانه اغوا نه کي عیسایان رانه اغوا نه کي د دې دین رانه بدل نه کي قسم په خدای موږ دغه سوچ کې پراته موږ سره خپل فکر هم نه موږ سره ستاسو فکر موږ ستاسو ټینشن وخوړو موږ ستاسو غمونه وخوړو خلکو سره د خپلو بچو فکري موږ سره د قوم او د امت د بچو فکر دی چې د امت بچي رانه څوک تباه نه کړي برباد نه د هغې دپاره هم نے اپنے سروں کو ہتھیلی میں رکھے څومره علما لړل شهیدان تاسو کراچۍ کې څومره پاکستان کې څومره لړل څه چلو څه جګړه وه چا سره د پټي جګړه وه د دکان جګړه وه د ځمکې جګړه دغه جګړه ده چې خلک مانه دا بچي دا مسلمانان دا نوجوان طبقه بېدینه کول غواړي زه هغه خلکو ته لار کې روښاوټ یې نه پرېږدم ما نه پرېږدي چې پرېږده دا بچي چې دا زه بېدینه کړم دا زه بربنډ کړم دا زه پرویزیان کړم دا زه قادیانان کړم دا د ملک دشمنان کړم زه نه پرېږدم دا بچي هغې طرف ته زه روښاوټ اسلام دین قرآن سنت د ملک دفاع کوم په دې کې زه دشمن یم په دې کې زه د قوم مخې ته کانټې سترګو کې دا زما دشمني د دې خلکو سره اوسه ګوره ما خوړو خوړه قسم خدای دې لپاره زموږ علما لګیا دي نو هغه د ابو یوسف نور ګوري چې دا زما بچي خو دلته ناست څه کوي نو حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه باندې आवाज راوستو وې مولانا صاحب مولوی صاحب ارشد اصطلاح چې وا دا زما بچی ځان سره کېنولې دي زه خدای د پاره دا پرېږدی او کونډه ښځه دا زما بچی ماله څه هنر زده کړي چې ډوډۍ وخوري پیسې حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ډېر هوښیار هغه وایي چې دا یو قابل بچی خدای په ګوتو راکړی دا چې ده پرېږدی ده نه خو به الله ډېر لوی سړی جوړوي ده نه پرېږدی وته وی ټول څه پکې مورې خورې څه جوړې ده وی هنر پې زده کومه بوډۍ م کونډه م چې ماله پیسې ګټي حضرت امام صاحب وایي زه ورته هنر ښیم که وی ته ورته څه هنر ښیم وی زه ورته داسې هنر ښیم چې سبا به د پستې او چلغوزو او بادامو حلواګانې خورې داسې هنر ورته امام صاحب ډېر هوښیار سړی و یعنی که بل ملا وی ما غوندې که نه نو ما به وایي چې براشه مټه ونیسه بوزه خوشحالېږي نه چې خیراتي سبق هم کړم ډوډۍ پرېخورم جامې م ورله اخلم مولانا خریبیه لکې بوزه امام صاحب هوښیار و دا بچې ذهین بچې دی ده نه به د مستقبل لوی سړی جوړېږي نو زه ورته دا داسې هنر ښیم بیا به الوا به خورئ داسې دانې ورویشته او الوا خو چې نوموالې د خلکو خولو کې خو به راشي که ما یو ځل دا شوګر لږ زیات شوی ما ته ډاکټر وی الوا مه خوره خواږه مه خوره یو ځای کې روټۍ مې وخوړه نو الوا راوړه ډېره سپېشل اعلی الوا نو ما هغه پلیټ ځان ته راخی نو ما سره خادم و هغه ما نه پلیټ اخوا کوي تا د ډاکټر الوا نه ده بنده کړې چې ته الوا خورې ما یې ظلم مه کوه ظلم نه کرو ظلم مه کوه ما یې چې دا نوړی الوا وخورم یا 2 چمچ وخورم شوګر به څونه زیات دی یو ټک به زیات کړي که نه 100 نه به 110 شي 110 نه 120 به شي 120 نه 130 به شي ما خو وجنې نه یو لږ به زیات شي او مې چې دا نه خورم ټینشن پیدا کېږي ټینشن پیدا کېږي هغې سره شوګر هم اوچتېږي ټینشن سره هغې سره بلډ پرېشر هم بړاوېږي هغې سره زړه حرکت هم خرابېږي وایي وجنې ما دې خوا کالوه دې خوا کالوه نږدې کړه
او تاسو په پیسې موږ مليان بدنام کړي دي کنه وی د مولیا د الوا تاسو موږ پورې تړلې ده وی د مولیانو الوا ډېره زیاته خوښي او تاسو نه خوښه رښتیا وایي خاده کې د الوا پخه شي مولا غریب خو پکې څلور پنځه ناس یو پلیټ په شریکه وخوري هغه هم دیګ دوه دیګه تاسو ټول په خپله وخورئ مولا الوا ډېره زیاته خوښه بالکل ما یو ځل بیان کې وې مونږ چې الوا خورو زموږ ثواب کېږي اما چې تاسو الوا خورئ ستاسو ثواب نه کېږي یو بابا ما ته وایي دا څه مسله ده ځان ته یې ترخه واله یو الوا د تی خوري ستا ثواب کېږي او دې خورم زما ثواب نه کېږي ولې ستا د الوا د جنت فردوس نه راغلی ده یو الوا ده که ما وایي نه باباجي خبرې دلیل څه ده زه چې الوا خورم زما نیت دی چې دا د رسول الله مبارک خوښه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلوى والعسل رسول الله مبارک حلوى خوښه هغه زمانه کې جدا قسم و جدا قسم همدا حلوا پی به تلبینه به متوي او پکې به خوړه واچول زیتون تیل به واچول کجوري به واچول مختلف دغه ماجون مرکب ولکه مونږ نو ګوره مونږ په دې نیت خورو چې د حضور پاک خوښه وه حضرت انس به څه وی رسول الله مبارک کدو خواړه وی لا ازال احبه وی هغې نه پس زما کدو خوښ دی ځکه زما د محبوب پیغمبر ډېر زیات خوښ نو مې زه الوا په دې نیت خورم چې زما د محبوب خوښه وه نو زه په دې د هغه د تبعیات په اتباع ماله مستحب و عبادت دی زما ثواب او تی د سویټ ډش په نیت خورې نو ستا ثواب د کم ځای نه امام صاحب ډېر هوښیار و وی داسې هنر ښیم یو ځل امام صاحب هوښیارتوب خبره نه ده د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دې علاقه کې یو مولا نوم یې درته نه علم هم ډېر لوی محدث دی صاحب فقیه دی حکمتن یې نوم امام صاحب سره بعضې مسایلو کې ډېر روانه اختلافات هغه حضرت یو ځل کور د شپې ماسخوتن خپلې بیبي سره خبرې اترې کولې سره روان یم بیبي ورته ویل تا سره به زه بیا خبرې نه کوم نو دی غوسه شو وی خبرې نه وی نه وی که سبا خطو پورې د ما سره خبرې ونه کړئ نو ترې په ما په درېو طلاقو طلاق سبا خطو چې دا ووایي بس ښځې ویې چې ښه بس په خولې غږ نه کوي او نیغه پړستن ته وخته په نیمې خبو باندې راته وکړه نیمې سر نه راته وکړو بس کټ ته وخته مولا صاحب وی چې ما خو دې ښځې له دمکي ورکوله چې دې وی خبرې نه کوم چې دا خبرې شروع کړي ښځه له طلاق نه غریبه یېرېږي وهلو ټکولو نه دومره نه یېرېږي لکه طلاق نه چې یېرېږي ګران کار دی دا به خبرې شروع کړي هغه بلا شیشه که خو بړستن ته وکړه هغې مردارې خو سر نه بړستن نه ته وکړه ملا صاحب نه خولې روانې دي ورته ویې ښځې د خدای خاطر که خبرې شروع کا سبا را روان دی او که سبا راوخت درې طلاقه مې ویلي او دا ګورې د څلورو امامانو مذهب دی چې درې طلاقه په یو مجلس کې په یو لفظ یو که په درېو الفاظو دا درې او ښځه لاس راته کې نه کوم خبره ملا صاحب حیران شو چې خدای اوس دې سره څوک چې نه دي خو په اوږه باندې کوي خو چې خبرې نه کوي سره سره چې لږ سات تېر شي بیا ورته وایي ښځې د خدای خاطر وکړه سبا راخېږي درې طلاقه دي که به ته څه کوې زه به څه کوم او ښځه هماغه لاس راښایي چې نه کوم ښځه چې روانه شي توبه وباسه زه دې خپلو طالبانو ته ویم هر چا سره ټرک خو ښځې سره نفرت ښځه چې دی یو ځل مې یو مولي صاحب ولیده په لاره باندې روان اوس مړه دې خدای دې وباسه پرتوګ نه پټکې واله ما ول اواز ورکړ مولوي صاحب دلته راشه نو بیٹک ته مې دننه کړه پټکې مې دارې څه والي اوهو وی د پلانکي مور راته دا په کټ کې ښودی وی چې دا پټکې وواله
چې ښځې سره دې روانه راغله که نه نو بیا به د پرتوګ پیسه یو خوا په سره ویدان دی خلک پرتوګ لاندې کړي تا ته به یې سر تاچي ګزاره به کوې ښځو سره به ګزاره کوه بهر کې هغه ملا صاحب سره ښځه خبرې نه کوي سوچ کې پرېوت یاره امام ابو حنیفه نعمان ډېر هوښیار دی هغه لونه دا امام صاحب تهجد له پاڅېدلی دروازه یې ورته وټکوله څه چل دی پلان کې هلکه دې وخت کې سره رانې وی صاحب هغه مسایلو اختلافیو کې خبرې نه کوو ما نه یو غلطي شوې ده او تاسو علاج راته وښایه وی څه وی ښځې خبرې نه کولې ما وی که سبا خطو کولې د خبرې ونه کړې ترې په ما په دریو طلاقو طلاق یې مرداره خبرې نه کوي څوک اوس ګوره دیني مسله خو دا وی که نه چې که خبرې وکړې خو طلاق به واقع نه شي او که وکړې نو ونه کړې طلاق به واقع شي امام صاحب رحمت الله علیه هغه ورته مړه دا خو اسانه خبره ده خدای بخیر ته کور کې نه ده درځه دی راغی بیا ښځې ته وایي ای ښځې د خدای خاطر وکړه بس دې معافي غواړم مهرباني وکړه خبرې شروع کړه او سبا راکېږي او ښځه ومقه لاسونه لکۍ کې نه کوم ښه تا ولې دا خبره کول ما خو ته کې روانه شي خو بیا ښځه نه شي سمولی بیا امام صاحب پسې منډې کړې امام صاحب د خدای خاطر وکړه راشه مسله راله جوړولی شي ګورې قصه لاړه امام صاحب ورسره راغی ویل کښېنه ښځه سبا خطو ته ګړی خو نه وي له 20 منټه پاتې وو امام صاحب جومات ډک کې ودې بانګې شروع الله اکبر الله اکبر ښځې خو چې بانګ اورېد هغې خو چې سبا نه پس ملا صاحب باندې بړستن یې سر راوویسته حقه د ښځې بانګې وې سبا شو تا نه خدای خلاصه کړه امام صاحب آواز ورکوي سبا نه دی ختلی سبا نه مخکې دی خبرې وکړې بانګ مې درته مخکې ووایي یک من علم را 10 من عقل باید فارسیبانان وایي یو من علم لس من عقل پکار زموږ د بعضې خلکو علم لس منې عقل یې چوټا کوي نو غرق ورته وایي او د بعضې سړي علم چوټې وي عقل یې زیات دی هغه نه خدای ډېر کار وایي در ضروري شي ښځه بچ شوه کور روان نه شو ښځه خو جذباتي وه بیا به ښځه هم خفه وه سړی به هم خفه و د دوو کسو کور روان نه شو بچو ته نقصان نه شو نو امام صاحب رحمت الله علیه هوښیار انسان و قابل نو ابو یوسف مور ته یې داسې دانه ور وویشته وی چې زه تاله داسې هنر دوی ته ښیم چې بیا به د پستې او د جلغوزو بادام ورواګانې وي دا به کله زده کوي ګورې دی ونه وي چې دا څه هنر دی هغې ملوا تړو شو وی کله به زده کوي وی صبر وکړه خو نن دې راوستې الله پاک د هغې یعقوب نه څوک جوړ کړ امام یوسف د هارون الرشید قاضي القضا چیف جسټس دی ورته وایي چیف جسټس دا د خدای پاک اروح به د هارون الرشید سره څنګ کې ناست فیصلې به یې کولې لوی شخصیت یې خدای جوړ کړو چیف جسټس به په هغه وخت کې هغه عالم و چې به د ټولو علماو د پاسه که هارون الرشید به حج ته دی به ورسره ته که مدینې ته به ته دی به ورسره ته که علماو سره ملاقاتونه دی به ورسره او چې پیچیده مسله به چا نه شو حل کولی قاضي ابو یوسف به حل کول یو ځل هارون الرشید د خپل طباخ لنګري حلوا پخ کړی او دا پستې او بادام چکې پکې اچولي چې هغه ته یې پیش کړله نو هغه وی چې دا څه شی دی وی دا د یو خاص ډش جوړ کړی دی لنګري چې وخوړه دا وی هلکه داسې کار دی وی زه به په دې څه وکړم دا قاضي ابو یوسف ته ویوسه چې هغه وخوري د هغه دماغ به پرې مضبوط شي هغه به د علم خدمت نه وکړي ښه شی وایي ښه تاسو ته هم زه چې علماو له ښه شی بهترین او اعلی شی علماو چې خپله کوم شی خورې ښه شی خورې علماو راوړه او نیت دا کوه چې دوی پرې د دین خدمت وکړي د دماغ به تکړه شي د وجود به تکړه شي او دوی به د دین خدمت وکړي خدای پاک به الله په دې ډېر اجر درکړي ډېر ثواب الله درکړي ښه جامه وړه علماو
علماء ډوډۍ خشي بهر کې او بیا هارون رشید آرډر کړ تاریخ وګورئ وی دا به روزانه پخاوی او پلیټ بابو یوسف لاوړی آرډر سرکاري آرډیننس جاری چې قاضي ابو یوسف لالوا یو کېناست مور ورسره اتفاق دا چې هغه وکته هوښیار وی هم مورې والا وخوړه وی څه شی دی وی مور هغه هنر مې زده کړی دی د پستې بادام حلواګانې خورا چې مور یې حلوا وخوړله نو ویې ژړل خوشحالۍ نه یې ژړل وی بچی ابو یوسف ستا د استاد ابو حنیفه په قبر دی الله انوار نازل داسې هنر یې درته وښود نن ستا د وجې زمونږ هم مزې دي او دا بادامو د چرغوزو حلواګانې خورو او که ما والا هنر دې زده کړی نو سبب جامې د رنګ یا بوټلو کې ګرځېدې او جامې او لاسونه به یې د رنګ نه ډک به دا روح د دنیا عزت او د آخرت به خو به وروسته پته لګېږي چې آخرت کې به علماو له خدای کوم مقام ورکوي رسول الله مبارک فرمایي علماو له په عامو خلکو سل درجې اوچت مقام دی څومره سل درجې د یوې درجې او د بلې منځ کې د 500 کالو مزل وفي روایت 500 درجې به اوچتې د علماو خپل مرتبې دي د یو مرتبې او د بلې په منځ کې 500 کاله علم یریږئ ما ډوډۍ به څوک ورکوي زموږ خلک دا وایي یاره چې که انجینیر جوړ کړم ډوډۍ به میلاو شي که ډاکټر جوړ کړم تنخواه بالي او فیس بالي ډوډۍ به میلاو شي او که سکول کې نوکر کمپل سکې او که دکان والا وباسم سعودي ته ولېږم نو پیسې به وګټي او که دا مولا جوړ کړم دی به سخت وایي ډوډۍ د چا لاس کې نه نه شوق سره وایه داسې نه وروسته مرګي شوق سره وایه رزق چا سره دی ډوډۍ چا سره ده عزت چا سره دی مال چا سره دی دولت چا سره دی ژوند چا سره دی روح صحت چا سره ان من شیء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم الله وی د عرش خزانه ما سره یو خاص اندازه ډوډۍ خدای موږ له راکړه تاسو څو خوړئ دشتور باټینګا لاوڼ لوبیا او چولې دا ستاسو خوراک چرګان ګډان چیلي غوښې د نه غونډې منګه ووالي خو موږ له خدای راځي مفتو کې خمه دې یو ځل یو بابا راغی ما یو تقریر کړی وی زموږ په مدرسو کې د استاد 300 روپۍ تنخواهي د میاشتې تاسو کراچۍ مولیان ښه دي موږ خو اټک نه پورې غاړه کې پي کې والا غریبانانو ته خو 300 اور 400 روپۍ ماهانه تنخواه دیا جائے تاسو خو دلته صاحبه ښه یې ګزاره کېږي مړو خلکو کې مولیانو ستاسو ماړه دي مونږ هلته کې چې غټ شیخ الحدیث نو 10 زره یا 20 زره تنخواه غټ شیخ الحدیث تنخواه 10-20 ہزار سے زیادہ نہیں ہو او دا قاریان صاحبان غریبانانو له خو څه ورکوي د میاشتې 1000 روپۍ 2000 3000 د میاشتې تنخواه نه بابا ما ته وایي 2-3 زره د میاشتې نه وایي 2-3 زره او وایي دا د میاشتې مې نه دا د ګېډې تنخواه خو د میاشتې وایي په دې ګزاره کېږي مې بابا جي دا په 3-4 زره کې خدای پاک زموږ په مولیانو حجونه عمرې کوي دې کې مو قرضداري نه دې کې واسکټ هم دي کې جامن ته دي کې پټکې ضرور ته کې خدای پاک هر څه نه کوي وایي دا سینګه مې په سینګه ونه پیدا نه د شپې تویا زره تنخواه هم د میاشتې قرضداري او ته وایې چې زه 3 زره او 4 زره تنخواه کې حجونه عمرې هم کوم قرضداري هم نه یو مې قسم په خدای که قرضداري وي په دې کې خدای ډوډۍ هم خرا کوي اوبه هم خرا کوي چای جامې هر څه خدای خبره او مې موجود وایي په 3 زره کې 4 زره مې بلکل په 3 زره وایي دا سینګه مې په سینګه نه پرېږدم بیا وایي دا سینګه مې په سینګه نه پرېږدم چې باباجي روان شو واپس راغی جیب مې یو 500 روپۍ نوټ ما ته مولوي صاحب دا زما له طرف نه وانه ما ویې ښه چې مې واخیستې مې باباجي دلته راشه مې ته اوس څه وایي
إذا سنجة ويوم إذا سنجة ما دا سنجة ترى جيبنا خذه ويسلي هذا ما جيب لراي وده قصدي لك خذه واجب يستاجي لجوله جامعة وسا ده ما تاسونه خذه وباس يمغله خذه راي لوره خذه بايس رزق خمون لا خذه راي لوره خمون لا خذه راي بس سمجھ زمون مليان غره زمون مليان کې ناجوړې د سره لاته تاسو په سره ناجوړې ډوډۍ نمونه او موږ ډېر خوراک د لاسه ناجوړې ما دې وزل ډاکټر دا ګورې په نار خپل مینا رسته وي ته نه څه پیژنې مینا نو چې سړی وګي کړه مې خدای شته کوګي مر وخت موړې وګي څه دا نو یې سار وخت مې د پېشمنی خورم ما سلطان خورم چې ودېږم شاګردانو بادام چل ګوزیر وړي بیا خورم پېشمنی چې پاس باندې بدري موټي بیا خورم او سار بیا ناشته کوم نار رقم نه مراد ال درس کې ناس طالبانو شعر وړي هغه بیا دې سره هم خوراک هم درس کوم غرمه بیا په مازیګر کې سره بیا ما وی په خدای مې قسمي خدای دې راته د وړي صاحب نه کوي مونږ غارب وړي هم تاسو څو خوړ مليان دي او دا بس کوي ته په دې په دوکا او کایله مو کدي بس خوري تبا سخوري مارا روزي د خدای د طرف نه ده د خدای قران ته یو شرینه ته دې بدلوږي بری قران دې عزت کتاب دې د خدای قران ته کېرا الله بدل دون عزت در کی قسم دې کستا د پاکستان د صدر او د وزیر اعظم دون عزت ما دخل في بدر رحمان سے پتہ خلا خبریں کوي میں خلا پورچا پس خبریں کوي او میں کوم عزت چې خدای غل او کړې قسم په خدای کده د دنیا د یو ډیر هم دون عزت دې خلا دا عزت دا د نور ډیرانو سي عزت سے مړ عزت مولانا خدای ورکړي چې شیخ الحدیثان وته زنده‌باد مفتیان وته زنده‌باد وي پټکو والا وته زنده‌باد وي ګیرو والا وته زنده‌باد وي حافظان وته زنده‌باد وي عزت دیتا او کان له رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ابو جهل په بدر کې به د پیغمبر سره خپل محمد صلی الله علیه وسلم دغه بالمقابل نو باندې مزمم به محمد معنا ستایل شوی په خو صفاتونو ستایل شوی مزمم معنا په بدو صفاتونو یاد شوی نو سبب مزمم داسې مزمم هغه خپل نوم به ورته نه لري مزمم نو حضور پاک و مسکی شو وی خدای پاک زمانو هم د دوی د کاندلونه ساتي وی زه مزمم نیم زه محمد وی مزمم طریقې کاندل زه مزمم نیم نو خدای د پیغمبر صاحب نوم هم د دوی نه ساتي غلط نومونه استعمال عزت د خدای په لاس نه ټول دنیا ومنه مشرق میں مغرب پورے جنوب نے شمال پورے نن ستاد پاکستان ټول ډیر رانو مدلا چې والله کله په رحمان صاحب نه بغیر شر کولی سبحان الله عزت د خدای په لاس کما کارنامہ جو کارنامہ ہمارے اس ملک اور اس دھرتی کے لیے اور اس مدارس کے لیے اور ہمارے لیے مفتی محمود نے کیا ہے مائی کالا قیامت تک پیدا ہو کر ایسا کارنامہ نہیں کر آپ جو ہم کہتے ہیں کہ قادیانی کافر ہے آپ جو ہم کہتے ہیں قادیانی کافر ہے سرعام پکارو سرعام اعلان کرو قادیانی غیر مسلم ہے اور کافر ہے خود کو مسلمان نہیں کہہ سکتا اور یہ قادیانی کافر ہے تم کسی دوسرے کو کافر کہو فوراً تمہارے خلاف FIR کٹوائے گا تھا تو تمہارے خلاف FIR نہیں کرو اس لیے کہ قانون میں اور آئین میں وہ کافر ہے غیر مسلم ہے وہ اپنے مسجد کو جہاں وہ کوئی باطل وغیرہ عبادت کرتے ہیں مسجد نہیں کہہ سکتے مرداڑا وغیرہ وہ اپنی میت کو تمہارے قبرستان میں دفن نہیں کر سکتا وہ مسلمان کی حیثیت الیکشن نہیں لڑ سکتا
مسلمان کی حیثیت سے وہ کسی کو ووٹ دینے کا اہل نہیں ہے۔ یہ کیوں؟ یہ کس کی برکت ہے بتاؤ؟ حضرت مفتی محمود رحمۃ اللہ تو کہتے مولوی نے کیا کہ ہمارے لے کیا کریں گے، 1000 ٹرانسفارمر آپ کے لیے لوگ لگائیں، 1000 راستے پلیں اور سڑک اور یہ یونیورسٹیاں اور یہ کالج آپ کے لیے بنائیں، لیکن پاکستانی قوم کے سر پر مفتی محمود کا جو احسان ہے ہم اس کا بدلہ ہمارے نسل بھی ادا نہیں کر سکتے۔ اسمبلی میں اس مسئلہ پر ڈیبیٹ کس نے کیا؟ ٹھیک ہے، اور علماء بھی تھے، دیگر مکاتب فکر کے علماء بھی اسمبلی میں تھے، لیکن محرک کون تھا؟ اسمبلی میں مناظرہ کرنے والا کون تھا؟ مفتی محمود رحمۃ اللہ۔ اور جب مفتی صاحب کو اسپیکر نے بولا کہ آپ اس پہ اپنے دلائل دیں تو مفتی صاحب نے کہا کہ نہیں، آج میں دلائل نہیں دوں۔ موقع تھا لیکن اس نے کہا کہ نہیں، اس لیے کہ آج اس ایوان میں کوئی مرزائی نہیں رہی، پھر تو لوگ کہیں گے کہ یہ طرفہ کا اس نے کیا، پھر تو یہ پروپیگنڈے کریں گے کہ مولوی کا کام تو یہ ہے کہ لوگوں کے کافر بنا۔ یہ تو ہم تو نہیں تھے اور انہوں نے اپنے دلائل پیش کیے اور ہم کو کافر قرار دیا۔ مفتی صاحب نے کہا کہ اسپیکر صاحب اسی وقت مرزا ناصر صاحب ان کا باطل خلیفہ، اس کو بلاؤ تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی بنے۔ اسپیکر نے ان کو دعوت دی، مرزا ناصر آئیے، مفتی محمود صاحب بھی تھے، کئی دوسرے موقع پر وہ مناظرہ کا جو پورا مناظرہ کے جو الفاظ دونوں طرف سے وہ پھر میں بیان کروں گا کسی دوسرے وقت میں۔ مناظرہ ہوا اور مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ نے میدان جیتا اور کہا کہ نہیں، مفتی صاحب نے میدان نہیں جیتا ہے، اسلام نے جیتا ہے، مفتی نے نہیں جیتا۔ اور فیصلہ ہوا کہ قادیانی آج سے آئینی طور پر کافر غیر مسلم ہے۔ 7 ستمبر 1974 ڈاکٹر شیر علی شاہ صاحب نے فرمایا تھا کہ میں اسی وقت طالب علم تھا مدینہ یونیورسٹی میں، حضرت مفتی صاحب مدینہ منورہ تشریف لائے، جب یہاں بل پاس ہوا اور قانون بن گئی اور صدر نے بھی دستخط کیا تو مفتی صاحب مدینہ منورہ تشریف لائے، تو ہم نے بہت زیادہ بہت اچھے طریقے سے اور زبردست بھرپور انداز سے مفتی صاحب کے استقبال کیا۔ پوری دنیا میں خوشیاں، پوری دنیا میں 10,000 مسلمان ختم نبوت کے اس مسئلہ پر پاکستان میں شہادت کے بلند مرتبے تک کر فائل ہو چکے 10,000، لیکن انہی شہادتوں کی وجہ سے قانون نہیں بنا۔ اسمبلی میں مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ کے مناظرہ سے قانون بن گیا۔ جب تشریف لائے باب السلام سے اندر گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کو سامنے کھڑے ہو کر اپنا سلام پیش کیا۔ پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے سلام پیش کیا، باہر نکل گئے۔ واپس جب آ گئے تو پھر باب السلام کے دروازے سے اندر تشریف لے گئے۔ ہم نے کہا حضرت آپ نے تو اپنا سلام ابھی پیش کیا، درود سلام پیش کیا، ابھی آپ ہمارے ساتھ جائیں، آپ ذرا تکے رہے، آرام کریں، پھر آئیں گے اگر سلام دوبارہ کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت مفتی صاحب نے کیا فرمایا،
سونے کے پانی سے لکھنے کے قابل ہے یہ الفاظ. ہمارا گردن اس نے بلند کر دیا، ہمارا سر اس نے بلند کر دیا. خدا کی قسم حضرت مفتی صاحب نے جو یہ 2-3 الفاظ کہے ہیں پاکستانی قوم